سلامونه او احترامات می قبول کئ درنو دوستانو، تاسو سره یو ډیر افسوسناک خبر شریکوم چې نن بیا په پیښور کې د مانو په نوم باندې یو خواجه سرا په ډیر بې دردۍ سره وژل شوی دی، چې دا د پیښور په جنگیری بازار کې په رڼا ورځ باندې په ګولو باندې وشتل شوی دی او وژل شوی دی. د دې په باره کې د خواجه سراو مشرانو او ټولو خواجه سراو احتجاج هم کړی دی او ویلي دی چې د خواجه سراو سره هیڅکله هم انصاف نه دی شوی او هر کله هغوی سره ظلم کیږي، مونږ ته د انصاف راکړی شي. ځکه چې ویل کیږي پرون هم په چارسده کې یو خواجه سرا په بې دردۍ سره وژل شوی و، او د هغه نه وړاندې په مردان کې هم یو خواجه سرا په ډیر بې دردۍ سره وژل شوی. یعنی په دې هفته کې دا سویم کیس دی چې خواجه سرا په ډیر بې دردۍ سره وژل کیږي. نو د همدې وجې نه د خواجه سراو کمیونټي غوښتنه کوي چې مونږ ته د انصاف راکړی شي، او کوم سلوک چې مونږ سره روان دی او زموږ بې ګناه قتلونه کیږي نو دا مونږ ته د منلو وړ نه دي، او دا مونږ سره ډیر ظلم او زیاتې روان دی. درنو دوستانو، کو قتل شي نو واقعا چې دا زیاتې دی، ځکه چې د یو انسان بې ګناه قتل د ټول انسانیت قتل دی. هغه که هر څه کوي هغه د الله پاک سره خپله معامله ده. خو داسې هم نه ده پکار چې یو څوک دې راپاسي بې ګناه دی، په یو چا باندې ډزې وکړي او هغه دې ووجني. د ویډیو د کتلو مو ډیره مننه کوم. زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ چې وخت په وخت تاسو له همدغسې تازه او نوي معلوماتو نه خبر وساتو. تر بیا مو په لوی الله سپارم.